أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 9th class physics تقریبا موږ رولا physics باندې خبرې کړې په دې نمخ کې introduction to physics کې بیا موږ دا سټډي کړو قرآن and physics کې چې تقریبا درې کرته قرآن کې موږ ته اشاره کیږي چې افلا ينظرون آیا تاسو نه ګورئ افلا يتدبرون آیا تاسو غور نه کوئ افلا يتفکرون آیا تاسو سوچ او فکر نه لرئ په ټولو آیاتونو کې تقریبا موږ ته د اشارې ذکر شوی چې په دې کائنات باندې تاسو غور او فکر وکړئ تقریبا فزیکس په دغه خبرو کې سوچ کې چې سن داسې دي نو هغه موږ ویلو میټر دی واټر میټر دی مون میټر دی دغه شان ډیفرنٹ کاینډز اف انرژیز دی الله تعالی زموږ دپاره راکړي دي په هغې کې موږ څنګه چې موږ خبره کوو د هارډ ګیسز په هغې کې هایډروجن راځي دغه شان اکسیجن راځي وغیره وغیره موږ سره ګیسز په هغې کې شامل دي او که موږ وګورو په دغه نیوکلیر ریئکټرز یا نیوکلیر ریئکشنز چې کوم کېږي په سن کې او هغه بدولت الله تعالی موږ ته چې څومره پورې موږ فزیکس کې د دې سټډي کړې ده هغې حوالې سره نو موږ دا زده کړه وکړه ده په دې سن باندې چې دا یو هارډ ماس اف ګیسز دی چې په دې کې موږ سره نیوکلیر ریئکشنز کېږي په هغې نیوکلیر ریئکشنز د وجې نه موږ ته هغه لایټ انرژي او دغه شان هیټ انرژي چې کوم دی نو دا میلاویږي نو دغه دورانیه کې موږ دا خبرې کړې دي هغې ته بیا نه ځو دوباره اوس دې کې کنټریبیوشن اف فزیکس کې موږ سره څه اسلامیک پیریډ کې یو څو ساینټیسټ داسې دي چې د هغوی څه خپل رول ادا کړی دی په فزیکس کې اسلامیک پیریډ ډېر د مخکې نه چې کوم ماډرن فزیکس دی هغوی ته نه ځو کوم کلاسیکل فزیکس دی هغه نه صرف اسلامیک پیریډ یې ډسکس کړی ستاسو دې بک کې دا ډېر استادان ډېر ټیچرز دا نه کوي پرېږدي زه پرېږدم نه تقریبا سراسر لږه لږه حواله تاسو ته صرف درکوم د دې حوالې سره نو په هغې کې د ټول نه لومړی چې ستاسو بک راغستی دی نو هغه دی یعقوب کیندي یعقوب کیندي بصره علاقه عراق کې چې کوم دی نو دی پیدا شوی دی یعقوب کیندي څه ریسرچز کړي د ده څه داسې اقدامات او څه داسې ریسرچز په فزیکس کې د په څه باندې کار کړی دی نو د ټولو نه ډېر کار چې ده کړی دی نو هغه دی په میټرالوجي باندې میټرالوجي څه میټرالوجي یا مانوګراف اصل کې یو څیز راواخلم هغه یو څیز کې ډیټیل کې ځي پای باندې کار کوي او ریسرچز کوي نو هغه میټرالوجي ده په میټرالوجي کې دا یونټس وغیره د هغې میجرمنټ حوالې سره سټډي اف میجرمنټس از کال میټرالوجي موږ دا وایو نو ده په میجرمنټس باندې د هغې په یونټس باندې کار کړی بل دویم کار چې ده کوو نو هغه په سپیسیفیک ګریویټي باندې د ریسرچز وکړو او صرف په اپټکس کې د لږ ورته کار کړی و هغه لږ کار و اونلی ریفلیکشن اف لایټ د سټډي کړی د ریفریکشن نو سټډي کړی ډایفریکشن انټرفیرنس وغیره ډیټیل کې نه و تللی اونلی ریفلیکشن په اپټکس کې چې کوم دی نو دا سټډي کړی بل موږ سره ساینټسټ چې کوم راځي په مسلم پیریډس کې یا نو هغه د یعقوب کیندي چې کوم نو د ده پیریډ 800 to 873 بل چې کوم ابن الهیثم د دویم نمبر د ده پیریډ اصل کې د 965 نه واخلې 965 نه راواخلې تر 1048 آی تھنک چې نه سوري 39 پورې د ده دا پیریډ دی هم بصره کې پیدا شوی و عراق کې او ده چې کوم دی نو زیاتتر کار اپټکس کې کړی بس study of optics یې کړی او book یې study ده کړی his greatest work is in the book on optics named کتاب المناظر ورته وایي کتاب المناظر چې کوم دی نو د په هغې کې یو نوم ورکړی optics لا په دې کې بلا لیکل کړي او د دې سره سره he invented a pinhole camera او pinhole camera لومبنۍ کیمرا وه چې دا چې کوم دی نو انوینټ کړې وه ابن الهیثم او دا چې کوم دی نو مسلم پیریډ بل خبره بل ساینټیسټ چې کوم زمونږ نو هغه و البیروني دا مسلم ساینټیسټ و د ده پیریډ اصل کې د 973 نه راواخلې تر 1048 پورې د ده دا مسلم پیریډ کې راځي او البیروني واحد ساینټیسټ و مور دین 140 یعنی 150 بکس چې کوم دی د لیکلي
او د ورکس نو د ورکس ورک چې کوم نو هغه تقریبا ډسکشن اباوت د شیپ اف ارث باندې کړو شیپ اف ارث څنګه دی دغه شان موومنت اف د سن مون او دغه شان د فیزز اف مون باندې د ډسکشن کړو او دا خبرې پکې کړې چې آیا سن motion کوي around the earth کنه earth کوي around the sun دغه شان phases of the moon different phases دي هغه phases یې ډسکس کړو او دغه شان په مون باندې چې کوم دینو ډسکشن کړو چې آیا مون د سن غیر چاپیرا آیا د earth نه غیر چاپیرا ګرځي که د سن نه غیر چاپیرا ګرځي نو دا هغه څلور ساينټیسټو درې ساينټیسټو چې د کوم مسلم پیریډ کې موږ سره راځي په فزکس کې او د دې د کتا سو ګوره 800 نه راوغلي ته 1048 پورې د مسلم پیریډ تیر شو په دې کې دا ساينټیسټ اوس کوم خبره کوم په فزکس کې نه هغه د ماډرن فزکس اونلی راځي او د کلاسیکل فزکس راځي نو تاسو د مار دینه مخکې کلاسز کې دا خبره کړې مو چې د فزکس په کوکورو مونږه کاغه کلاسیکل فزکس ته کا ماډرن فزکس ته سو ساينټیسټ داسې دي چې دا غي نمونه مونږ ډیر زیات او اوس کلاسیکل فزکس څه مطلب دی او د ماډرن فزکس څه مطلب دی نو د کلاسیکل فزکس مطلب دا دی چې کوم مخکې د 1900 نو هغه کلاسیکل فزکس اوس ماډرن فزکس نغه بیفور 1900 سوري افټر 1900 موږ سره چې کوم فزکس ته پای کې د نیوټن نوم راځي دغه شان د میکسویل نوم راځي د شروډینجر نوم راځي د ګلیلیو نوم راځي نو دا موږ سره هغه ساينټیسټ چې افټر 1900 دی په فزکس باندې خپل رول دا خپل کار کړی دا شان د دې نه مخکې کوم وګورو کوپرنیکس نیکولس کوپرنیکس دا ساينټیسټ او د دې نه مخکې نورم بلا ساينټیسټ چې کوم دی کار کړی په فزکس باندې خو بیفور 1900 ناغي ته موږ نوم د کلاسیکل فزکس ورزو او په دې کلاسیکل فزکس کې د نیوټن نوم شامل دی اوس چې کوم ماډرن دور دی نو پای کې ډیر زیات نوم چې راځي نو هغه د آینشټاین راځي او د میکسویل او دا شان دوه درې ساينټیسټ نور هم دي چې هغه په دې باندې بیا به موږ وایو دلته کې په سیکنډ ایئر کې خپل یو چپټر دی ماډرن فزکس ان شاء الله بیا پای کې موږ د دې نور ډیټیل ته ځو بس بل چې کوم دی فیمس پاکستانی فزکس چې کوم نو هغه عام طور باندې تقریبا هر پاکستانی چې کوم پاکستان محب وطني نو هغه ته پته ده د دې باره کې عبدالسلام نوم راځي او دغه شان ډاکټر عبدالقدیر خان نوم راځي عبدالسلام د تاریخ پیدایش چې و نو هغه 29 جنوري ده دې تقریبا د 926 نه راواخلې تر 1996 پورې د خپل پیریډ تیر شو د اصل کې عبدالسلام کار کړی فزکس کې هونلی تھیوریټیکل فزکس کې د خپل خدمات چې ول دا سره انجام کړی ادا واحد پاکستانی چې په 1979 کې د نوبل پرایز چې کوم دی نو ورکړل شو او دغه شان دا لومړنی پاکستانی و چې دا نوبل پرایز ورته ورکړل شو دغه شان بل چې موږ سره کوم ساينټیسټ عبدالقدیر خان ډاکټر عبدالقدیر خان ته په نیوکلیر فزکس کې هغه عام طور باندې تاسو ته پته ده د تم نوبل پرایز ملو شو او ته چې کوم دی نو دا اوس په سینیئر ساينټیسټ کې راځي موږ سره او دی ډایرکټر جنرال هم پاتې شوی دی او بیا ریټایر شوی هم دی په 2001 کې ډاکټر عبدالقدیر خان چې وو نو د اټامیک بم چې دی دا د کړو انوینټ کړو پاکستان لپاره او زمونږ پاکستان تقریبا اټامیک پاور تر راوستلو کې د غټ چې کوم دی نو رول دی د وداوت هم پاسبل نو چې موږ اټامیک بم چې دی دا تیار کړی وي او د چې دی په نیوکلیر فزکس کې خاص طور باندې په یورانیم باندې د کار ډیر زیاتو یورانیم دا هغه ریډیو اکټیو ایلیمنٹ دی د کم ایلیمنٹ نه چې ریډیشن پاس کیږي او د اټامیک نمبر چې وو ناغه دی 95 اټامیک ماس د دې چې کوم دی نو هغه 282 دی آی تھنک دا د یورانیم اټامیک ماس دی او دا ځکه اسمه ریډیو اکټیو ایلیمنټس
چې کوم مونږ سره یورینیم شو بسمت وغیرہ نو د دې نه خاص طور باندې ریډیشن پاس کیږي کله چې مونږ یو الیمنٹ یو اټم راوالو بمبارډ کو د هغې نیوکلیای باندې نو د هغې نه بیا الفا ریز ګیما ریز او دغه شان ایکس ریز وغیرہ دا چې دي نو اوځي نو دا تقریبا د فزیکس حواله سره موږ کنټریبیوشن اف فزیکس وی ساينس اسلامیک پیریډ دا غوښ وی بیا موږ کلاسیکل فزیکس ماډرن فزیکس خبر وکړه بل موږ وی فیمس پاکستانی فزیست پای کې تاسو ته مو چې ګونمونه راځي چې څوک محب وطن هغه ته لازمي پته چې زموږ سره فزیست ماډرن دور کې چې اوس کوم نو فیمس هم ډیر زیات هغه عبدالسلام دی بل عبدالقدیر خان دی او دا واحد پاکستانی لومبنی عبدالسلام چې دته نوبل پرایز ملو شو په 1979 کې او د چې کوم دینه په فزیکس باندې خپل رول چې دینه هولې دی د دې نه علاوه عبدالقدیر خان هغه تاسو ته مو وی په نیوکلیر فزیکس باندې کار کړو او پاسبل نه و چې موږ اټامیک پاور جوړ شوی زموږ ملک وداوت هیم نو د دو کار او د دو په خدماتو باندې نن پاکستان چې دی نو اټامیک پاور دی او د چې کوم دین تاسو ته ډایریکټر جنرال هم پاتې شوی او بیا ریټایر شوی دی په 2001 کې نو دا زموږ وړو ته انټروډکشن په فزیکس کې د اسلامیک پیریډ کې ان شاء الله نیکسټ په موږ بیا د فزیکس برانچز چې کوم امپورټنت برانچز دي تاسو وکړئ واستې دي ان شاء الله دا به سټډي کوو تاسو ته یو وړو ته ټاسک درکوم ټاسک دی تاسو به دا مسلم پیریډ چې کوم دی نو دا خپل نوٹ بک کې لیکي او دا شان تاسو به واړه ته لیکل په دی باندې او کې څنګه چې ما دا شان شارټ باندې لیکلي دي تاسو به دا شارټ فارم کې ولیکي اساینمنت کې ان شاء الله په سیچرډے باندې به تاسو دا راوړې سکول ته به راوړې راځي با دا سینا ډیر سټوډنټان دا چې هغه اساینمنت لیکلي او پیجونه بیا موږ ته په واتس اپ باندې را لګلي نو دا څه باندې کوي بلکې تاسو خپل اساینمنت لیکي او راوړې با واحد څه دا نوم څو چې اوس اساینمنت رولګلی یو ماشین له ریمسا تقریبا چې اوس په هغه اساینمنت لیکلي دی او وروړي نو تاسو ټول ته یو دوباره وایم چې تاسو خپل اساینمنت لیکي او دا به وروړي سیچرډے باندې د سکول ته هم راځي نو ګټي دا ذهن به هم بدلېږي او اساینمنت په چکیږي بیا به تاسو په دې باندې تاسو ته مارکس ملاويږي ان شاء الله نو کوشش وکړئ چې ټول لاور ټول سټوډنټان ته وایي چې دا شن کلاس سٹارټ دي ورو موږ راځو په دې خبره موږ لګ ولي وایو صرف زموږ ذهن کې دا یو خبره چلی کې چې ټول سټوډنټس به برابر شي ان شاء الله موږ بیا خپل کلاس روټین کړو او دا ټایم پالیسی وکړو ان شاء الله سو په دې خبره باندې عمل وکړئ ثانک یو ویری مچ